السلام علیکم ګرانو پښتنو ملګرو، امید لرم ستاسو ټول به ښه روغ او جوړ یاستئ. ملګرو که مې زما چینل ټیکنیکل افضل سبسکرایب کړی نه نو سبسکرایب یې کړئ او دا څنګ ته د غنټۍ بټن یې ووهئ چې زما هر ویډیو تاسو ته په ټایم در ورسیږي. ملګرو په دغه ویډیو کې تاسو درښیم ستاسو د یو چا د ملګري د بل چا او د بل چا تاسو څرنګه فیسبوک اکاونټ یو رقم هیک یې وبوله چې د هغه تصویرونه ویډیوګانې هر شی تاسو کتلی شئ او بل هغه شان د کتلی شئ چې دو په کوم ویډیو لایک کړی، په کوم ویډیو کمنټ کړی، په کوم عکس یې کمنټ کړی، په کوم پوسټ باندې کمنټ او عکس کړی، هغه لایک کړی ده. د ده هر شی تاسو کتلی شئ. د ده پروفایل کې د ده چې کوم شیان پټ کړي هغه هم لا تاسو کتلی شئ. خو دا داسې طریقه نه ده چې تاسو بالکل د هغه اکاونټ مطلب یو هیک کړئ او د هغه پاسورډ او شی معلوم کړئ. دا دغه طریقه نه ده. په دغه کې صرف د ده فیسبوک تاسو هر شی معلومولی شئ چې هغه څه شی کې فیسبوک کې کوم پوسټ ورکوي، ولې مطلب کوم ویډیو کوم پیجونه لایک کړي، د هغه هر شی چې په فیسبوک کې دو پرایویسي ورته لګولي او پټ کړي یې هغه هر شی کتلی شئ تاسو. نو تاسو به اول دلته یو مثال فیسبوک خلاص کړئ. زه سره د ښیم طریقې دا ما مخته هغه کو ټوله مخ تاسو ګوګل ته ولاړ شئ. ګوګل بعد فیسبوک ولیکئ. دلته دغه یوه طریقې زه اول درښیم که دا طریقه چا نه سو خوښه د هغه بعد یوه بله طریقه هم درښیم، لنډه طریقه ده. فیسبوک به دلته خلاص کړئ او خپله آی ډي به خلاصه کړئ. صحیح ده. د هغه بعد دلته دا یو مثال تاسو د چا آی ډي شان ګورئ نو هغه به دلته داسې خلاص کړئ مطلب چې هر څوک تاسو د هر چا آی ډي خلاصوئ. صحیح ده. اول به د هغه آی ډي خلاصه کړئ. صحیح شو. د هغه بعد د اس کس کوم یو آر ایل لینک چې ده دا ټول به را کاپي کړئ. صحیح ده. ټول بالکل یو ټکی به هم نه پرېږدئ، ټول به کاپي کوئ. ټول چې هغه چې کاپي کړئ داسې به کاپي کړئ وي نو ټول په یوه ځای باندې. صحیح ده. او د هغه بعد به دلته ولاړ شئ، بله پاڼې به خلاص کړئ او ریب ورته ولیکئ ګوګل. صحیح ده. ګوګل بعد به دلته ولیکئ. زه سره ټوله طریقه درښیم. سټاک داسې که راغی سټاک سکین او پې کلیک به کوئ. د هغه بعد دا اول آپشن است دغه یې کلیک کړئ او د هغه بعد دا تاسو یو لیکه وینئ دا سپینه لیکه په دې باندې به داسې ونیسئ او کوم تاسو خط را کاپي کړی و هغه به دلته پیسټ کړئ او د هغه بعد به دلته سرچ باندې کلیک کړئ. صحیح شو. اوس دا کته وینئ په تور خط کې نمبر راغلو، دا د دغه سړي د پروفایل آی ډي د نمبر دی. صحیح ده. اوس هلې د ده هر شی تاسو کتلی شئ. صحیح ده. دا د پروفایل دا کته دی د پروفایل شروع. صحیح ده. دلته اوس د عکسونه کوم څه تاسو عکسونه پټ کړي هغه کتلی شئ. صحیح ده. دا د عکسونه دي. صحیح ده. د هغه بعد دلته د ویډیو کتلی شئ کوم ویډیو د ورکړي دي. صحیح ده. دا د ویډیو دي. د هغه بعد دغه هغه شان دي چې د مثال له تاسو چې پټ کړي او د تاسو ته نه درښکارېږي. صحیح ده. نو د هغه بعد تاسو د ده پوسټ کتلی شئ چې د کوم پوسټونه ورکړي دي، څه لیکلي دي. صحیح ده. دا وینئ دا د څه شی شیر کړي دي. نو دا د هغه آی ډي هم تاسو کتلی شئ چې څوک تاسو سره ایډ نه ده انفرینډ کړی د هر چا هر شی کتلی شئ. صحیح ده. د هغه بعد دا ګروپس چې کوم د جوین کړي د کومو ګروپانو کې ده د هغه بعد دا ټیګز راځي. دلته چې کوم عکسونه ټیګ شوي دي، ویډیو ټیګ شوي دي، پوسټونه ټیګ شوي دي، دا کمنټول او آپشن هم راغی ویني چې د په کومو د چا په عکسو باندې کمنټونه کړي دي. صحیح ده. نو دلته تاسو هر شی کتلی شئ چې په کومو عکسو د کمنټونه کړي دي او د چا په عکسو د کمنټونه کړي دي. دا ټول هغه عکسونه دي چې د کمنټونه پې کړي دي. صحیح ده. دلته تاسو کمنټونه کتلی شئ. د کمنټو بعد دلته لایکونه کتلی شئ چې د کوم عکسونه لایک کړي دي او د چا عکسونه لایک کړي دي. نو دا تاسو عکسونه کتلی شئ. دا ټول هغه عکسونه دي چې د لایک کړي دي. صحیح ده. نو ملګرو دا ډېره ښه طریقه ده د یو چا د آی ډي هر شی کتل. او د هغه بعد دلته د ده ځایونه کتلی شئ چې دا چېرته تللی ده، کومو ځایو ته تللی ده، څه وخت تللی ده. دلته دا تاسو وینئ دا د ده لایک کړي د هغه ځایونه چې هغه تلل غواړي یا لا تللی وي. د هغه بعد بیا هلې راځي انټرسټ د کوم پیجونه لایک کړي، کومې ویډیو مطلب موویز چې دلته تاسو هر شی کتلی شئ چې کوم شی کوم آپشن په فیسبوک کې راځي هغه دلته تاسو هر شی کتلی شئ. د ده د هغه سړي یا د کوم سړي چې تاسو غواړئ چې زه د هغه هر شی وګورم.
نو دا ډېر اسانه طریقه ده د یو سړي د آی ډي ټول معلومات اخیستل چې هغه سړی څوک ده څه شی کې څه کړي دي چا ته عکسونه ټیک کړي چا عکسو ته کمنټونه کړي د چا عکسو ته لایکونه کړي دي کوم ځای ته تللی په کوم ځای کې مطلب دی هغه جیخ کوي د هغه په عکسونه د هغه پوسټ ګروپان پیجونه اپلیکیشنې ګیمونه هر شی کتلی شي چې هغه څه شی کوي اوس دا یوه طریقه خو لږ مشکله طریقه وه چې تاسو به یو والي فیسبوک خلاصوئ بیا به د هغه یو آر ایل مطلب دا لینک را کاپي کوئ بیا به دلته پیسټ کوئ بله طریقه یې دغه ده صحیح ده اسانه طریقه بالکل اسانه طریقه یې دغه ده تاسو فیسبوک ته ولاړ شئ صحیح ده او فیسبوک چې د چا آی ډي غواړئ د هغه آی ډي خلاصه کړئ صحیح ده مثلا زه غواړم دغه نادر محمود دغه آی ډي ما خلاصه کړه دلته به په مور کلیک کې او کوپی لینک ټو پروفایل به کلیک کې دا تر ټولو اسانه طریقه ده دا طریقه باید تاسو استعمال کړئ او د هغه بعد بیرته دلته ګوګل ته ولاړ شئ او مثال دا زه هر شی تاسو ته ړنګولو سره درکاروم دلته تاسو ولیکئ ګوګل ګوګل چې ولیکئ د هغه بعد دلته ولیکئ سټاک سکین دا ما مخکې لیکلی ده په دې به کلیک کئ او اول آپشن ستاسو ته کوم راغلی سټاک سکین داسې کلیک کړئ د هغه بعد به دلته پیسټ کړئ صحیح ده هغه پروفایل موږ کوم له فیسبوک را کاپي کړی و دا که تاسو د پروفایل آی ډي وینئ دا تور خط لیکلی اوس دلته بالکل د هغه هر شی رالو کمنټونه عکسونه هر شی رالو د هغه شی تاسو کتلی شئ که دی په کوم پټو ګروپانو کې ای ډي د هغو ګروپانو کتلی شئ او هر شی یې کتلی شئ صحیح ده دا هغه عکسونه دي په داسې په کومو کمنټونه کړي دي صحیح ده نو ملګرو دا ډېره اسانه طریقه ده د یو نفر د آی ډي ټول معلومات اخیستلو لپاره نو دلته دا ډېره اسانه طریقه او دغه طریقه تاسو استعمالولی شئ نو ملګرو امید لرم دا ویډیو تاسو ښه شوي کوم ویډیو ښه شوي ویډیو لایک کړئ او چینل که مې نه سبسکرایب کړی سبسکرایب یې کړئ ډېره ډېره مننه د الله په امان